خاندان عباسی از اواخر قرن اول دا د لوګر په برکی برک ولسوالۍ کې د عبدالرحمن کلا منځنۍ ښوونځی دی چې 500 نجونې او هلکان پکې زده کړې کوي. د نهو کلونو په تیریدو سره دوی لا هم له دولتي ودانۍ نه دي برخمن شوي. د لوګر د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ رئیس عبدالرحمن ناصری چې د همدې سیمې اوسیدونکی دی، له معارف سره یې د خپلې مینې پر اساس دا کور تازه دې ښوونځي ته وقف کړی دی. دا کور تا پلار و نیکه پاتی و نه ما خپل جور کرده دا پلار نیکه پاتی نو ما یو کور درلو دا کابل که دا کارتیناو که دا طالبان پا وقت ما دوال کلدار می خرس کرده دا می اخل واخست جور کرده وست اگه کور که با کارتیناو دا 1,000,000 دلار ارزش لری. دا کور پر یو جریب زمکا جوڑا و شاوخوا 3,000,000 افغانی قیمت لری. عبدالرحمن ناصری وای چې د نجونو زده کوونکو لپاره د اسانتیاو برابرول او له معارف سره د خلکو د همکارۍ راجلبول یې عمده اهداف دي. بل هدف مو دا و که دا انګیزه خلک پیدا سي که د معارف سره کومک وکړي، معارف سره کومک وکړي او معارف سره هر څوک دا د بچیان دي دا د کومک سي. بل هدف مو دا و که دا مکتب د نسوان دا ښوونځی د نسوان ده هیڅ څوک دغه سره کومک نه کوي. تر ډیره بریده د دې ښوونځي د ودانۍ ستونزه حل شوې ده، خو هغه ستونزه چې لا هم جدي پاملرنې ته اړتیا لري هغه د دې ودانۍ ترمیم او بیا رغول دي. د دې ټولګي زده کوونکي وایي له دې کبله چې بامی سوری دی د باران پر مهال له ستونزو سره مخ کیږي، خو له باران سره سره بیا هم په پوره علاقې سره خپلو درسونو ته دوام ورکوي. خراب است، باران کنه اذیت میکنه، درس خوانده نمیتونیم، ترمیم میکنه، قلم کتابچه ایمو رو ترمیم میکنه، درس خوانده نمیتونیم. خداوند ازش راضی باشه که این مکتب بر ما دادن، ما از پیشان تشکری میکنیم که ما یک جای آرام درس بخونیم، مکتب ما از یک جای به دیگه جای انتقال داده نشوه که بخیر اگر با کمک دولت این چه شوه که امیر جور کنن. د برکی برک ولسوالۍ د نجونو یو شمیر نور ښوونځي هم په شخصي کورونو کې فعال دي. خو د عبدالرحمن کلا د ښوونځي مدیر وایي چې د یوې مجهزې ودانۍ جوړولو لپاره مناسبه ساحه لري. 700 شاگرد است، 500ش طبقه اوناست و 200ش هم طبقه ذکور میباشد. اتاق تدریس برای شاگردان به 20 شعبچی ضرورت داریم. فعلا تا وقت بازسازی به میز و چوکی و خیمه مکتب متوسط عبدالرحمن ضرورت داره. د ارقامو له مخې سږ 1,390 لمریز کال شاوخوا 50,000 نجونې د لوګر په مرکز او ولسوالیو کې ښوونځیو ته ځي. دا شمیر د لوګر د ټولو زده کوونکو له جملې څخه باندې 30% جوړوي.